زهرجن او مظاهره چانو د بهرنی ځواکونو پر ضد شعارونه ورکول. دوی د هغه کس مړی چې تېره شپه د بهرنیو ځواکونو په عملیاتو کې وژل سوی و پر سړک شو او خبرداری ورکوه تر هغه وخته چې د دوی غوښتنې عملي نسي خپلو مظاهرو ته به دوام ورکړي. مظاهره کوونکو د بهرنیو ځواکونو د خپل سرو عملیاتو د مخنیوي او د دغو ځواکونو له لورې د نیول سوي کسانو د خوشي کېدو غوښتنه کوله. بدون کدام اسناد یا کدام چیز هیچ چیز اونها رو به شهادت رساند. این خودسریا همیشه در ولایت لوگر ادامه داشته، چندین بار مقامات زیسلا از کابل و از ولایت لوگر وعده دادن که بعد از این عمل نیروهای ائتلاف تکرار نمیشه. داد عبدالخالق کردی نوموړی تېره شپه د بهرنیو ځواکونو په عملیاتو کې وورسو. د عبدالخالق کورنۍ وایي چې نوموړی له هیڅ کومې ډلې سره تړاو نه درلود. له هغه څخه دوه ماشومان پاتې دي. یادونه کومه دروازه را برشان واز میکرد و صدا که دب دب نده من دروازه را برت باز میکنم. وقتی که دروازه را برش واز میکند یا داخل میشه اول امور ضربه میکند. لبل پلاو د لوګر والی وایي چې دغه عملیات له ځایي چارواکو سره له همغږۍ پرته ترسره سوي دي. دغه ائتلافي قواوو له موږ سره پروتوکول کړی و، حتی له وزار دفاع سره یې پروتوکول کړی و. په دې کې نمایندګان د وزارت داخلې د موږ وزیر صاحب داخله، وزیر صاحب دفاع، د موږ رئیس صاحب جمهور هم ده. په دې باره کې موږ اطمینان ورکړی و، ټول ملت ته اطمینان ورکړی و. ما هم د هموغو په تایید سره دا اطمینان خپلو لوګریانو ته ورکړی و چې من بعد به ائتلافي قواوې خودسره عملیات او بدون د اجازې د ولایت نه به چېرته نه ځي. دغه مظاهره نن ماپښین د لوګر د والی او ځایي خلکو ترمنځ له خبرو اترو او د بهرنیو ځواکونو له لورې د نیول سوي کسانو له خوشي کېدو وروسته پای ته ورسېده.